سو مسائل دمونز متعلق دادا تپدینیت عرض کوما چه زما غاڑ اخلاص شو. یو مسئلہ دادا چه اکثر دا سکی گی چه یو سڑے را چه جماعت تا او جمع ولاڑائی نو دا دی سلور صورتو ندی. یو صورت دا دے چی یو سڑے امام سرا پا اولنی رکعت کے شامل شی دا رکو نمخ کے. دویم صورت دا دے چی سڑے راغ جماعت تا لیکن دن یو رکعت شوے دے درم صورت ادا دے چہ سڑے راغ جماعت تا دن دو رکعت شوی دی درم سلورم صورت ادا دے چہ سڑے راغ جماعت تا دن درے رکعت شوی دی. دا دی سلور وانو سورتونو حکم جدا دے. اوز بتا سو تخپلا اندازو لگی چی کم کم سڑے پا دی سلور سورتونو کی پا کم کم سورت کی دا کلونو نا پا غلطے کی مبتلا دے. زیدتا نمیم خپلا بستا دا سلو بتاتا بھئی سڑے راغ جماعت امام ولاڑ دے جمع ولاڑ دا لیکن رکو نہ دا شروع دے بنیتو تڑی امام صاحب منس کے شامل شی آخر کے بے امام صاحب سلام اگر دی منس شو. دویم صورت دا دے چی سڑے راگے یو رکات شوے دے او دے امام سارا شامل شو پا دویم رکعت کی نو دے خو امام سارا سلام نشی گرزو لے دکھا یو رکعت تی شلے دے نو دے با امام سارا درے رکعت ہو کی پا آخر کی چھے امام سیب سلام اگرزائی نو دے با پاسی دے با دغا رکعت چی دا کم دن شوے دے دا رکعت با دے چھنگا کئی نو دے با سبحانک اللہم وی اعوذ باللہ بسم اللہ بم وی سورت فاتحہ بم وی ورسر با یو سورتم وی بیا با رکوع کی دو سجدے بو کی دو رکعت دا نشوی دی امام صاحب دی پا درم رکعت کے ٹین کو تا امام سارا دو رکعت اکڑا آخر کی اگر سلام اگرزو لو تو پاسے دی نو کدامون سلور رکعت والای مازیگر و مازخوتن نو دا دوالا رکاتا بتا ڈک کے زکا چھتانا دوالا ڈک تلی دی اولنے رکات با سبحانک اللہم و بحمدکا بیا اعوذ باللہ بسم اللہ بیا الحمدو بیا سورت درم رکات با ہو کی بیا با پاسے بیا با سلورم رکاتو کی سلورم رکات کی بیا اعوذ باللہ ضروری ندا صرف بسم اللہ الرحمن الرحیم دا اعوذ باللہ صرف اولنی رکعت کے دو بس سلورم رکعت بوشی آخر کے بس سلام اگر دیو زیبر کچری دامون دا سی تو پاسے دی افتان درے رکعت تلی دی دریو کی دن دو ڈک تلی دی یو تشتلے دی
دا درې بت څنګه کې کوفتا سو کې یو څو تنانو ته ویم چې تاسو څنګه کړی دي. نو زما د شپاړسونو په ځای شلنی دا یقین دی چې تاسو یقینا غلط کړی دي، بلکې د شلنو نه من زیات یقین دی. د دې وجه نه په دې به وخت نه ضایع کوو، اما نه واوره بیا په خپله پسې سوچو که چې تا تر اوسه غلط کار کړی که ټیک دی کړی. امام سلام وګرځولو ته پاسې دی، نو ته به داسې کې چې دې درېو رکعاتو کې به اولنی دوه ډک کې آخرنی به تش کې. ته سوچو که چې تاسو هم داسې کړي دي، تاسو اول تش کړی دی او آخر کې بیا دوه ډک کړي دي. تاسو داسې کړي دي نو دا موز نه دی شوی. افتو ووایه چې څومره موده دې داسې کار کړی دی، یو موز نه دی شوی. نو اوس به کینی حسابونه به کې، دا به د شاه نیکه راګرځي دا دومره مونځونه. اولنی رکعت چې ته ځان ته کې، یو خو د امام سره تش کړی دی، اولنی به ډکو کې سبحانک اللهم اعوذ بالله بسم الله، بیا الحمد، بیا سورت، بیا به سجده وکي. سجدې نه بعد به بیا ته کینی قاعده به کې، ځکه په دویم رکعت باندې قاعده ده، قاعده عبده و رسول پورې ابو کې چې دریم رکعت ته پاسي، دا دریم رکعت به بیا ډکو کې سورة فاتحه بووه، سورت بووه، رکو سجده بو کی بیا با پاسه. سلورم رکات به تشو کی، نه یو خوا و بل خوا با دو رکات تشی، منس که با دو رکات دک شی منزشو. یه ویدا سورت یو سورت داده چې سړی راغی ماښام مونځ ته، نو که دوه رکعته امام سره ونیوه نو سلام نه بعد به دې پاسي، درېم رکعت به ډکو کې وځي به. خو که دې سړی امام سره آخرنی رکعت ټینګ کړو، آخرنی، نو سلام نه بعد به دې پاسي او دا دویم رکعت به ډکو کی سبحانک اللهم نه اخره پورې. بیا چې کله سجده وکي نو هغې نه بعد به قاعده وکي، ځکه چې دا د ده دویم رکعت دی او په دویم رکعت باندې اصولي طور باندې قاعده ده، دی به قاعده وکي. قاعدې نه بعد چې دې پاسي دریم رکعت به بیا ډکو کی، ځکه دنه دواړه ډکتلي دي، که دریم به هم ډکو کی، آخر کې به سلام وګرځي الحمدلله. یو خبره بله د سفر متعلق د تعارف کوم، سفرم کله کله سړی کوي. یو سړی دلته نه روان شو او ځي لاهور ته، نو چې کله دې 78 کیلومیټر د سفر اراده وي، 78 کیلومیټر د سفر په اراده روان شو، نو دا سړی مسافر دی، دې به سفرانه مونځ کوي. کله چې دی د کوره وځي او د ښار چې کوم حدود دي، چوڼی چې ورته وایي، چوڼی نه چې دی بهر شي، به دی به سفرانه مونځ کوي. په تلو کېم په راتلو کېم چوڼی حد دی، که نه د دې مخ هم حد دی، د هغه مخ هم حد دی، دواړو کې به دی سفرانه مونځ کوي.
یو سړی روان دی لاہور ته، ماسپخین مونز وقت دلته داخل شو یا د مازیګر وقت دلته داخل شو یا د ماسخوتن وقت دلته داخل شو، د وقت د داخلی دون بعد دی روان شو، دی بدا مون څنګه کوي؟ دا پرون دا کار شوی دی، پرون دی بدا مون د چوڼی نه چې بهرم شي سفرانه بنه کوي، ځکه ده باندې د ده مونځ په حضر کې داخل شوی دی. دا علمی نکت کی علمی نکت، دا ډېر په مشکله ده سړی په دماغ کې راځي، خو کوشش به کوو چې ستا په دماغ کې خدای کې نه ده باندې د مونځ وخت داخل شو په خپل ځای کې، او د دې نه بعد دې سفر کوي، نو که دې زر کیلومیټر هم لاړ شو نو دا به دا مونځ پوره کوي، سفرانه به نه کوي، ځکه ده باندې دا مونځ د حضر په حالت کې فرض شوی دی، او حضر کې دا مونځ پوره دی، نیم نه دی. تاسو وایئ چې څومره تنانو دا مونځ داسې نه دی کړی، هغه مونځونه را وګرځوئ، د خیره بس کالکولیټر به راوالي، حساب به شروع کوي چې څومره هم داسې کړي دي. دا چې دا علماو ته نه نږدې کېږي، ازلي دشمنان هم دي، ازلي والله عالم، چې دومره دشمني خو قسم په خدای که څوک د شیطان سره هم کوي، لکه دا تاسو یې د علماو سره کوي، دومره به د چا شیطان هم به دې نه شي قسم په خدای، لکه څومره تاسو علما به دې شي. نو ځکه خو الله د علم د نور نه فارغ کړي، ځکه خو الله د عمل توفیق نظر کوي، که عمل کیم زستا عمل په یو کنجک نه عالم یو کنجک زه هغه بادشاہ بی پسو علی بیا دا احکام و تعلق دا علم سره دی، او چا دا چې ستا ضرورت وی دا علم داغه احترام به د پیغمبر په شان کې، نو الله به الله د علم نعمت ته نصیب کړي، ځکه چې دا د پیغمبر وارث دی، د یو پیغمبر نه، د 124,000 پیغمبرانو وارث دی. نو ته سپکاوی د 124,000 پیغمبرانو کې افته په خپل ځان خپله فتوا لګوه، د ګردی غوسه، د ګردی غوسه ته په خپل ځان خپله فتوا لګوه چې ستا څومره تعلق اسلام سره پاتې دی، چې ته د 124,000 پیغمبرانو توهین کې. نه یو خدا خبره وه، دویمه دا چې یو سړی نه په خپل کور کې مونځ قضا شه، هغې نه بعد دی لاړو په سفر دوبی ته لاړو، لاهور ته لاړو، سرگوزی تار چلته چې دي، اوس دغه سړی د سفر په حالت کې دغه مونځ را ګرځي، دغه یو نو آیا دی به دوه رکعته کوي که پوره به کوي؟ دی به دا مونځ د سفر په حالت کې هم پوره کوي، ځکه چې ده نه پوره قضا شوی دی. او که د سفر په حالت کې د ده نه مونځ قضا شه، د سفر په حالت کې، نو سفر کې خو مونځ دوه رکعته دی، او ده نه په سفر کې مونځ پاتې شو، هغه مونځ د قضایو نه کړو، واپس راغی کور ته، کور ته چې راغی اوس دی هغه د سفر کې قضا شوی مونځ دلته کوي، نو څنګه به کوي؟ نو دی به هغه مونځ دلته پوره نه کوي، نیم به کوي، ځکه چې دنه دا مونځ نیم